عبدالرحمن بابا فرمایي وی کر د ګلو کړه چې سیمه د ګلزار شي ازغی مکره په خپو کې به د خار شي او ته چې بل په غشول حسې پوه شه چې همدا غشی بستا په لور گزار شي او وی کوې مکنه د بل سړی په لار کې چرستا به د کوې په غاړه لار شي او وی حسې ډوبیم د ګنا په دریابونو چې پسترګو مې ونه لیدل ساحل او کبلا د ک وفا د ک جفا دا همواړه په ما کړه خدای نازل او د دنیا په پلیته مې ځان پلیت کړو حیف دا چې نه عالم شوم نه جاهل او تور ګیره مې شو سپینه زه حیران یم چې رحمان لا نه بالغ شوم نه عاقل او وی په دنیا کې وفادار مې پیدا نه کړو چم په چم ګرځم خو یار مې پیدا نه کړو لږ زما د زړه مرهم شه ای بدبخته بل د ځان په شان بیمار مې پیدا نه کړو او خولی ډیر دی په دنیا کې ای رحمانه خو د یار په شان رخسار مې پیدا نه کړو.